نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر صدق الله العظيم سورة العصر سورة العصر زکچی ددی سورت پا اولنی آیت کی لفظ دا عصر دیرشتم پارا دا سورت العصر آیتن دا سورت مکی سورت کی دا نبی علیہ السلام دا ہجرتنا اڑان دی نازل اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا دا سورت کی یوسل درم دی نازل دو پلحاظ سر دیار لسم و سورت کی یورکو دری آیتن فمکی صورت کی اللہ رب العالمین دا قیامت دورزی انجام بیان فدی صورت کی اللہ رب العالمین دا قیامت دورزی فدنیا کی دا اعمال و تاوان او داغی بدلا کامیابی داغی اعمال ذکر کی یا فمکی صورت کی دا کافران و تاوان بیان شو فدی صورت کی ہم دا کافران و تاوان بیانی شان نزول دا دی صورت داسد فمکہ مکرمہ کی دو سوداگر او تاجران اسید دا یونم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او دا بلنمو ابو الاسود ابو الاسد او ابو بکر صدیق سیدی پقبل منس کے تعلقات او دوستانو کلچی نبی علیہ السلام محنت چوروں کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان رو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اقبل مال اللہ جل شانہ پا دن بعد خرج یورز دا ابو الاسد کافر ابو بکر صدیق سیبتا ہوئی چھے تغمق کی دے جاتو خیال وی چرت دے ہم تاوان نکول اس دے دمر تاوانو نشورو کل چٹول مال در نلارو تو خودیر زیاد مالدار وی غیر و خیار وی او تدی اقبل دن پر خودو تاوان کی واچو ستا چه کم مالو تانا لارو دا مالنا محروم شوی لہذا تاوان دنے غٹ تاوانو مخیر چرت تاوان نکا اس تاوان کے پریود اللہ رب العالمین دا صورت نازل کو او دے ظاہر او واضح کڑا چه تاوان دا دا مسلمان ندی تاوان دا دا کافر دی تاوان یو ظاہری دا مال تاوان او دیم حقیقی تاوان دا اخیرت تاوان تو ابو بکر صدیق سے تا مال خرچ کول تاوان نسبت کے اخبل عمر او اخیرت تباہ کولو تتخبل گٹا او نقصان گٹوے او نقصان او تاوان نوے حقیقت کے تاوان استادد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تاوان نشت ویم شاہ نزول حاشد جلالین ذکر گئی یو پیرم یو مجلس کی دا کافران سرداران کول ناستو سرد ابو جال او دا ابو لہب او دی اوی نبی علیہ السلام یا یادو چه دا سر دیر پا تاوان کے روان دیر تاوانی دی اللہ پاک صورت نازل کو چه تاوان کے تاسو کافران یہی نبی علیہ السلام پا تاوان کی ندی اس دی صورت پا شوروں کی لفظ دا عصر دی عصر نمراد یا وقت دمازگر دی اللہ پا دی قسم کی دا دیر قیمتی وقت یا دا عصر نمراد منز دا مازیگر دی پٹول منزن کی دی منز فضیلت نبی علیہ السلام او قرآن دیر ذکر کرد او یا دا عصر نمراد زمان دا او دا زمانی نمراد دا نبی علیہ السلام زمانہ نبی علیہ السلام زمانہ دا دنیا پٹول زمانوں کی بہترین زمانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حدیث بخاری شریف دی خیر القرون قرنی بہترین زمانہ پٹول کے زمانہ ثم الذین یلونہم بیاد التابعین او ثم الذین یلونہم بیاد التابعین نبی علیہ السلام دور کی چکم مسلمانانو اللہ پاک غیطہ پا دنیا کے دا جنت خوش خبرے او بشارت نور کری دی آغا زمانے خلق تا صحابہ ویلی شی او دا صحابہ کرامو عدالت دا امتی مسلمہ اتفاقی دی
تر دې حد پوری امام ابو زرع رحمت الله علیه فرمایي کم سړی تاسو وکړو چې دا سړی صحابو پشان کې کمزوري خبرې کوي وای تاسو گواهی د دې ورکی چې دا سړی مسلمان نه دی دا زنديق دی چې کم سړی صحابو پس خبرې کوي ځکه دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام ملګری او داغه د دور مسلمان نو صحابه کرام د نبی علیہ السلام د پاک زمانه خلق دغه بهترین زمانہ الله په دې باندې قسم او بیا فرمای انسان په تاوان کې دی یو تاوان د مال دی او بل تاوان د قیمتي عمر دی د مال د تاوان د پاره کم از کم هغه ازاله شتا یو پیر سړی تاوانو کی بیا ګټو کی لیکن د عمر د تاوان د پاره بیا ازاله نشتا یو سړی نه عمر ضایع شو نو کدی بیا ټول عمر مهنت کوي هغه تیر شوی عمر ازاله تر مرګ پورې دی پوره کول نشي کافرانو ته د مال تاوان کاریدو او د عمر تاوان ورته نه کارید اوس د تاوان کې دی ټول خلق کم خلق تاوان نه بچ دي الله فرمایي چې چا ایمان راوړي دي دا د تاوان نه بچ خلق دي او چا چې نیک اعمال کړی دي دا د تاوان نه بچ خلق دي او د ایمان والا خلق دویم صفت دا دي چې دی به خلق ته د نیکی خبرې کوي او دریم صفت کې دا دي چې دی به خپل باندې هم د نیکی کارونه کوي او خلق ته هم د صبر ترغیب او دعوت ورکوي صبر بیا هغه کارونه باندې چې هغه طبیعت نه غواړي یعنی تکلیف وي یا صبر دا غسیزونه چې طبیعت یې غواړي لیکن شریعت منع کړی دي د صبر درې اقسام صبر علی الطاعت صبر عن المعصیت او صبر علی المصیبت دا درې قسم صبر دا د مسلمان شان دي الله پاک فرمایي مسلمان او نیک عمل والا سړی د تاوان نه بچي نو تاوان کې ټول خلق برادری سوا د مسلمانانو نو دنیا کافران ټول مسلمانانو ته تاوانیان حقیقت کې تاوان کې د قران پرانا کې تاوان کې کافر پروت دي مسلمان د پاره الله قیمتي جنت تیار کړی دي او د کافر د پاره بدترین جهنم تیار کړی دي نو تاوان مسلمان نه دي تاوان د کافر دي الله پاک او تاسو د اخرت د تاوان نه وساتي نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم والعصر او قسم دی په زمانه باندې یا قسم دی په وخت د عصر باندې یا قسم دی په منځ د مازیګر باندې دا درې وړ اعلان ان الانسان لفی خسر بیشک انسان خامخا په تاوان کې جنس انسان تاوان نه بسوک بچ کیږي الا الذين امنوا مگر تاوان نه بچ دی هغه کسان چې ایمان وروړو یو ایمان وروړو وعملوا الصالحات وعملوا اكل تنيكه نو نیکه والا سړی د تاوان نه بچ کی وتواصوا بالحق او هغه خلق چې وصیت کوي خلق ته د ایمان او د حق وتواصوا بالصبر او د تاوان نه بچ هغه خلق چې وصیت کوي او حکم کوي خلق ته د صبر دا خلق د تاوان نه بچ دي نو که څوک د تاوان نه ځان بچ کول غواړي ایمان او ور سره دي نیک اعمال کی د دنیا او د آخرت د تاوان نه با د انسان الله پاک بچ کی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین